اللهم محمدا في جميع أفعاله ومحمد اللهم صل عليه مع صحبه وآله صلاة تكون لك رضاء ولحقه أداء. أما بعد، رسول صلى الله عليه وآله وسلم د سیرت ونویمه برخه په تیره برخه کې مو د تبوک د غزا بیان تر دې ځای پورې رسولی و چې د تبوک د غزا احوال او اخبار چې کوم راغلل د هغو سره د مسلمانانو په زړه کې ډیر تشویش ول. پر دې سربیره هغه شی چې د روم او د غسان د حملې تاکید کوي هغه کار و چې د مدینې منورې منافقانو د دغه خبر په اوریدلو سره وکوي. که څه هم منافقانو د رسول صلی الله علیه وسلم کامیابی یوازې د جنگ په میدان کې نه بلکې د ژوند په هر مسله او په هر لحظه کې په خپل سترګو سره لیدلې و او دا ورته معلومه و چې د مځکې پر مخ باندې داسې قدرت نشته چې د رسول صلی الله علیه وسلم او د مسلمانانو په مخ کې دې ثبات او مقاومت وکوي، بلکې هر شی او هر قدرت چې د رسول صلی الله علیه وسلم په لار کې درېږي هغه په خپل ویل کېږي. پر دغه ټولو سربیرو بیا هم دغه منافقان په دې امید باندې ول چې هغه د دوی د زړه پټ مقصدونه دې حاصل شي، او اوس یې دا امید پیدا شو چې د روم په واسطه به د دوی د زړه غوښتنې ژر تر ژره ترسره شي. نو یې د خپلو دسیسو او د مؤامرو دپاره یو د شر ځالګۍ جوړه کړه چې دغه ځالګۍ په ظاهره د مسجد په نامه او د مسجد په شکل باندې و چې دغه د منافقانو د شر ځالګۍ ته مسجد ضرار ویل کېږي. دوی دغه مسجد د کفر د تقویه دپاره او د مسلمانانو د تفرقې او د هغو کسانو د اجتماع او د ټولنو دپاره جوړ کړي چې د الله او رسول الله صلی الله علیه وسلم سره جنګیږي، او بیا د رسول صلی الله علیه وسلم څخه وغوښتل چې ته به په دغه مسجد کې د تبرک دپاره لمونځ ادا کړي. خو د دوی اصلي مقصد دا و چې مسلمانان خطا باسي، او د دوی په هغه مقصد نشي پوه چې دوی دغه مسجد د هغه دپاره جوړوي چې هغه د مسلمانانو پر ضد باندې دسیسې او مؤامرې وي، او مسلمانانو هغه شي ته نشي متوجه چې دغه مسجد ته واردېږي یا صادرېږي، ځکه په ظاهره یې نوم د مسجد دی او په حقیقت کې به د مدینې منورې د منافقانو او د اسلام د هغو دشمنانو دپاره ځالګۍ وي چې تر مدینې منورې د باندې په شام کې اوسېږي، لکه ابو عامر فاسق. مګر رسول صلی الله علیه وسلم د دغه منافقانو د دغه غوښتنې چې د رسول صلی الله علیه وسلم څخه وکوله چې زموږ په مسجد کې د تبرک لپاره لمونځ ادا کړه، د دې په جواب کې وفرمایل زه خو اوس د تبوک د غزا دپاره په امادګي باندې مشغوله یم، خو کله چې بیا د تبوک څخه راسم بیا به یې سره ګورو. نو د منافقانو دغه دسیسه نه سوه کامیابه، بلکې رسول صلی الله علیه وسلم پس د هغه چې د تبوک د غزا څخه رالی په عوض د دې چې په دغه مسجد کې لمونځ ادا کړي هغه مسجد یې ونړوي او ویې سوځي. څنګه چې د ابو عامر فاسق نوم یو وارې د احد په غزا کې ذکر شوی دی او بیا اوس یاد شو، نو د دې لپاره چې دغه فاسق وپېژندل شي د هغه مختصر سوانح به درته بیان شي، او دغه مسجد ضرار په جوړولو کې به د اهمیت درته بیان شي. کله چې رسول صلی الله علیه وسلم د مکې مکرمې څخه مدینې منورې ته هجرت وکوي، هلته تر مدینې منورې د باندې د بني عمرو بن العوف په کلي کې واړول، او هلته یو مسجد جوړ کړي چې د مسجد قباء په نامه سره مشهور و، او رسول صلی الله علیه وسلم به په ورځ کې ډیر ځله د شنبې په ورځ باندې د مدینې منورې څخه دغه مسجد ته وتلی، او هلته به یې 2 رکعاته لمونځ کوي. د دغه مسجد او په هغه کې د لمونځ کولو ډیر فضیلتونه رسول صلی الله علیه وسلم بیان کړي دي، چې یو د فضیلتو څخه دا دی چې رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي که څوک په خپل کور کې اودس تازه کړي او بیا مسجد قباء ته ولاړ شي او هلته 2 رکعاته لمونځ ادا کړي د یوې عمرې اجر او ثواب لري. نو ځینې منافقانو غوښتل چې دغه مسجد پر ضد او نږدې و دغه مسجد ته یو بله بنا یا تعمیر د مسجد په نامه جوړ کړي، او د قباء د مسجد خلق سرجلا او متفرق کړي. خو په حقیقت کې دغه ناپاک عمل اصلي محرک او سبب یو سړی و چې ابو عامر راهب ورته ویل کېدل. ابو عامر راهب څوک و؟ دا د خزرج د قبیلې یو نفر و چې د رسول صلی الله علیه وسلم تر هجرت د مخه نصراني شوی و، او د نصاراو د راهبانو یا د عابدانو ژوند یې اختیار کړی و. د مدینې منورې د شاوخوا خلک خاصتا د اوس او د خزرج خلکو او نور قبیلو د زهد او فقیرۍ ته ډیره عقیده درلوده، او د دې ډیر زیات عزت او احترام کوي.
د رسول صلی الله علیه وسلم تر بختور او مبارک قدوم او ورتګ وروسته چې په مدینه منوره کې د علم او د ایمان لمر راوختی او د اسلام په نور سره شاوخوا ټوله رڼا سوه، نو د داسې مصنوعي او تقلبي فقیرانو مقام او شرف د منځه ولاړی. دته بیا چا اهمیت نه ورکوي، ځکه د لمر په راختلو سره څوک په هغه څراغ پسې نه ګرځي چې تیل یې هم خلاصوي وي. ابو عامر د دغه کیفیت څخه ډیر خواشینی او ناراضه و او د حسد په اور کې نینې کېدی. خو بیا هم رسول صلی الله علیه وسلم دغه ابو عامر فاسق و اسلام ته دعوت کړي او ورته ویل ما د خپل ځان سره ابراهیمی صحیح دین راوړی دی. ابو عامر وویل زه خو د پخوا څخه لا پر ابراهیمی دین وم، مګر تا د خپل ځان څخه په ابراهیمی دین کې څه مخالف شان ګډ کړی دي. رسول صلی الله علیه وسلم دغه د خبره په شدت سره ورد کړ، خو دغه خبرو په اخر کې ابو عامر فاسق یو خبره وکوله، هغه دا چې ول په موږ دوه کې چې هر یو درواغجن وي الله دې د خپل وطن څخه لري او یوازې په غربت او په مسکنت کې مړ کړي. رسول صلی الله علیه وسلم وفرمایل آمین. د بدر تر غزا وروسته چې د اسلام اساس او بنیاد نور هم ټینګ شو، د حاسدانو سترګې او زړونه نور هم د مسلمانانو په کامیابی باندې وسوځل شوې، نو ابو عامر وارخطا شو او مکه مکرمه ته د دې لپاره وتښتېدی چې مشرکان د رسول صلی الله علیه وسلم جنگ او مقابله ته نور هم تشویق کړي او د اسلام سره د جنگ لپاره تیاری ونیسي. تاسو ولیدل چې دغه ابو عامر د احد په غزا کې د مشرکانو سره راغلی و او د جنگ تر شروع کېدلو د مخه و میدان ته راووتی. د مدینې منورې انصارو خصوصا د خزرج و قبیلې ته چې د جاهلیت په وختو کې د مخلص مریدان ول واغوتی خطاب وکول او د دوی څخه دا غوښتنه وکوله چې زما طرف ته راسي، مګر دغه احمق په دې نه پوهېدی چې د رسول صلی الله علیه وسلم په مقابل کې هغه د پخوانی کوډي او جادو نه چلیږي. نو ځکه انصارو د په جواب کې وویل ای فاسقه، ای د الله دشمنه، الله دې ذلیل کړه، موږ به څنګه رسول صلی الله علیه وسلم پرېږدو او ستا ملګرتیا وکړو. د انصارو د دغه مایوسه جواب کوونکو په جواب سره ابو عامر فاسق ډیر په قهر شو او داسې وویل یا محمد صلی الله علیه وسلم تر دې ورسته چې هر قوم ستا د جنگ لپاره راځي زه به د هغو ملګری یم. نو د حنین تر جنگ پورې بې له ناغې د کفارو په ملګرتیا د مسلمانانو سره دی جنګېدی. د احد په غزا کې هم دی و چې د جنگ په میدان کې غارونه کیندلي او جوړ کړي ول او رسول صلی الله علیه وسلم ویوته د هغو غاره ولوېدی. د حنین تر جنگ وروسته ابو عامر فاسق دا حس کړ چې اوس هیڅ یوه قوه د قواو عربیو څخه د مسلمانانو په مخ کې نشي درېدلی، نو په تیښته سره یې ځان شام ته ورسوي او د مدینې منورې منافقانو ته خط ولیکي چې زه به د روم د قیصر سره ملاقات وکم او د هغه د یو زورور لشکر سره به د محمد صلی الله علیه وسلم جنگ ته درسم چې د سترګو په رپ کې به د مسلمانانو ټول امیدونه د خاور سره ور برابر کړي او مسلمانان به بالکل ختم او فیصله کوي. خو تاسو اوس یو تعمیر د مسجد په نامه سره جوړ کړئ چې هلته به د لمانځه په نامه سره راټولېږي او د اسلام پر ضد به خپل خبري او مشورې سره کوي او زما قاصدان به هلته زما لیکونه او پیغامونه دررسوي او که زه هم مجبور شوم هلته به د مسلمان په نامه سره درسم او دغه مسجد به زموږ د اجتماع او د مشورو ځای وي او د هغه ځای څخه به د اسلام پر ضد کارونه او نشریات د دغه خبيثو مقاصدو لپاره د مسجد قباء په مقابل کې د ضرار د مسجد په جوړولو شروع وسوه او رسول صلی الله علیه وسلم ته دا بهانه کوله چې یا رسول الله په والله زموږ مقصد د بدو نه دی، زموږ نه دا دی چې دا د خیر د لپاره یو مسجد جوړ کړو، ځکه یخ او بارانونه راځي، نو د یخ او د بارانو په خاطر او خاصتا د هغه مریضانو او د ضعیف خلکو په سبب چې تر مسجد قباء پورې نشي رسیدلی موږ دغه مسجد جوړ کړو چې لمونځ کوونکو ته سهولت او اساني وي. د تبوک د غزا د شروع په وخت کې دغه مسجد چې مسجد ضرار دی بنا یې پای ته ورسېدله، نو رسول صلی الله علیه وسلم ته حال ولېږه چې یا رسول الله که تاسو یو واري هلته راسئ او په دغه مسجد کې لمونځ ادا کړئ ستاسو به ډیره مهرباني وي او زموږ د لپاره به د سعادت او د برکت سبب وګرځي.
او دغه غوښتنه هم په دې سبب سره وله چې د دوی په فکر د رسول صلی الله علیه وسلم دغه عمل په لیدلو سره به د ځینو ناپوهو او ساده مسلمانانو ګمانونه شسي او بیا به د منافقانو د مکر او د حیلې په دام کې ولویږي. رسول صلی الله علیه وسلم په دغه وخت کې تبوک ته د تللو دپاره په تیاری او آمادګي باندې مشغوله و. نو یې وفرمایل زه خو اوس مشغوله یم، خو کله چې د تبوک سره راسم بیا چې څنګه د الله جل جلاله اراده وي هغسې به وشي. رسول صلی الله علیه وسلم تبوک ته ووتی او په دغه نوي جوړ شوي مسجد قرار کې لمونځ نه کوي ادا، ځکه دغه مسجد اصلا د فساد دپاره جوړ شوی و. دغه مسجد د اسلام پر ضد د جنګ کولو دپاره یو مرکز و. مګر کله چې رسول صلی الله علیه وسلم د تبوک د غزا څخه فارغ شو او مدینه منورې ته نږدې شو، نو الله جل جلاله دغه آیات شریف نازل کړي چې په سورة توبه 108 نمبر آیات کې الله جل جلاله فرمایي: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل. او هغه منافقان چې د مؤمنانو د ضرر رسولو دپاره مسجد جوړ کړی دی او د کفر دپاره مسجد جوړ کړی دی او د مؤمنانو په مابین کې د تفرقې اچولو دپاره دا جوړ کړی دی او دغه مسجد یې جوړ کړی دی د پاره د انتظار د هغه چا چې په خوا له د الله او رسول الله صلی الله علیه وسلم سره جنگ کوي چې هغه ابو عامر فاسق ولا يحلفن ان اردنا الا الحسنى والله يشهد انهم لكاذبون. او دوی قسمونه یادوي چې زموږ اراده بیله خیره د بل شي نه ده او الله شهیدی ادا کوي چې بېشکه دوی په دغه خپلو قسمو کې خامخا درواغجنان دي. منافقانو دغه مسجد ضرار اصلا د خپل مشورو د مرکز لپاره او د مسجد قباء پر ضد جوړ کړی و. نو دغه آیات شریف په واسطه باندې الله جل جلاله رسول صلی الله علیه وسلم د منافقانو په خبيث نقشو او په خبيث غرضو باندې خبر کړي او د ضرار د مسجد د جوړولو اصلي او اساسي مقصد یې ورتشکاره او بیان کړي. کله چې رسول صلی الله علیه وسلم د تبوک د غزا څخه بیرته رالی، د بیرته راتګ په وخت کې چې مدینه منورې ته رانږدې شو، د خپل اصحاب کرامو څخه 2 نفره یا په بل روایت کې 4 نفره چې یو په هغو کې مالک ابن خشم او معن ابن عدی او عامر ابن سکن او یو بل 4 نفر هم رضی الله تعالی عنهم اجمعین دا مدینه منورې ته رسول صلی الله علیه وسلم ولېږل چې دغه تعمیر چې د مسجد په نامه سره دی چې دا د پریب او د چم پر اساس باندې مسجد جوړ شوی دی، دا ونړوي او د ملک سره برابر کړي. دغه اصحاب کرام هم د رسول صلی الله علیه وسلم د حکم د عملي کولو لپاره تر لشکر د مخسول او هلته ولاړل او دغه مسجد ته اول واري اور واچوي او بیا د هغه دیوالونه ورونړول. منافقانو کوشش وکوي چې دغه نفر د دې کار څخه منع کړي، خو اصحاب کرام وویل دا د رسول صلی الله علیه وسلم امر دی چې دغه مسجد باید وسوځول شي او ونړول شي. نو د فاسق ابو عامر او منافقانو ټول ارمانونه د دوی په زړه کې پاتې شول او نسور پوره. او ابو عامر فاسق په خپل دعا او د رسول صلی الله علیه وسلم په امین باندې په شام کې او په قلسرین نومي ځای کې د خلکو څخه جلا او د پردیسي په مرګ باندې مړ شو. الله جل جلاله نور هم په سورة توبه کې دغه مسجد په باره کې فرمایي: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم لا تقم فيه أبدا لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه. هیڅ کله په دغه مسجد ضرار کې د لمانځه لپاره مه درېږه، خامخا هغه د قبا مسجد چې اساس او تاداوی د اولې ورځې څخه پر تقوا او پرهیزګاري باندې ایښودل شوی دی، هغه د دې وړ او لایق دی چې د لمانځه لپاره په هغه کې ودرېږي. فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. په دغه مسجد قباء کې داسې خلک دي چې دا خوښ لري چې خپل ځانونه د ګناهو او د نجاستو څخه پاک وساتي او الله جل جلاله هغه ښه ځان پاکونکي خلک خوښ لري. دغه معلومات د مسجد ضرار ابو عامر فاسق او د منافقانو په باره کې و. اوس به بیرته هغه د تبوک د غزا او بیان ته راوګرځېږو. دغه د روم د حملې خبرونه او معلومات د
د لیرې څخه د اوازې پر قسم باندې مسلمانانو ته رارسېدل. څو بالاخره په دغو وختو کې د انباط یو ډله مدینې منورې ته راله. انباط یو قوم دی چې د شام څخه به مدینې منورې ته تجارتي مالونه راوړل، خاصتا نباتي غوړي، چې دغو خلکو دغه خبر په تفصیل او په تاکید سره راوړی چې هرقل د مسلمانانو د حملې لپاره یو قوي لشکر جوړ کړی دی چې شمیر یې 40,000 نفره دی او دغه لشکر مشرتوب او قومنداني د روم د لوی مشرانو څخه و یو مشر ته ورکړی ده او دغه لشکر سره هغه نور عربي قبیلې هم یو ځای کړی دي کومې چې نصرانیت ته اوښتي دي او د روم تابع دي. تاسو ته معلومه ده چې د عربو څخه هغه قبیلې چې د شام پر حدودو باندې پرتې دي د پخوا سره د نصرانیت دین ته داخلي شوي وي او د روم تر حکم لاندې وي. نو دغه عربي قبیلې لکه لخم او جذام او نوري دا هم سره یو ځای شوي دي او دغه لشکر مقدمات تر بلقا پورې رارسېدلې ده. دغه خبر پر رسیدلو سره د مسلمانانو لپاره ډیر لوی خطر پیدا شو او هغه شی چې دغه خطر نور هم زیاتوي هغه دا و چې وخت او موسم د ډیرې شدیدې ګرمۍ و. خلک په وچکالۍ او په مشکلاتو باندې اخته ول، حیوانات هم لوښ شوي ول او د مدینې منورې میوې هم تازه پر پخېدلو او رسېدلو وي. نو د ټولو خلکو دا خوښه وه چې په خپلو میوو او سایو کې واوسېږي. د هیڅ چا دا نه وه خوښه چې دغسې د ګرمۍ په وخت کې او دغسې د مفلسۍ په حال کې د خپلو کورو څخه په سفر ولاړ شي. او پر دې ټولو سربیره د مدینې منورې او د شام په مابینځ کې مسافه او لار هم ډېره زیاته وه. لار یې ډیره وچه او سخته وه، مګر رسول صلی الله علیه وسلم دغه حالات ته په حکیم او دقیق نظر سره کتل. هغه د روم آمادګي دغه د مدینې منورې تر داخلي مشکلاتو مهمه وه. رسول صلی الله علیه وسلم پوهېدی که د دغو مشکلاتو په سبب د روم سره په مقابله کې لږ تاخیر او سکالت وشي او روم ته دا موقع ورکول شي چې هغه منطقو ته ورننوځي چې د مسلمانانو تر نفوذ او تر سیطرې لاندې دي او بیا د هغه ځای څخه د مدینې منورې پر طرف باندې رارهي شي. پر اسلامي دعوت او د مسلمانانو پر عسکري شهرت به د دې کار ډیر بد اثر ولويږي او هغه جاهلیت به بیرته راژوندی شي چې د حنین په جنگ سره سخته ضربه خوړلې وه او اوس په آخري نفسو کې ول. رسول صلی الله علیه وسلم ته دا هم ورمعلومه وه هغه داخلي منافقان په داسې موقع پسې ګرځېدل چې کله به پر مسلمانانو حمله وکړي. اوس د روم د باچا سره د ابو عامر فاسق په واسطه باندې دوی ارتباطونه نیسي. نو په هغه وخت کې چې روم د مخ د طرفه پر مسلمانانو حمله وکړي، داخلي منافقان به د شا د طرفه د مسلمانانو نسونه په خپلو خنجرو ورڅري. په دې ډول سره به د رسول صلی الله علیه وسلم او د اصحاب کرامو هغه کوششونه چې د اسلام د نشرولو لپاره یې کړي ول عبث او بهوده سي او هغه کامیابی چې دوی پس له ډیرو پرلپسې خونړیو جګړو او سریو لاسته راوړی و هغه به په موت د لاسه ووځي. حکیم او دانا رسول صلی الله علیه وسلم په دغه ټولو کارو او نتیجو ښه پوره پوهېدی. نو ځکه یې د دغه ګرمۍ او د مفلسۍ سره سره دا مقرره کړه چې مسلمانان باید چې د روم سره یو فیصله کوونکي جنگ ته د هغو پر سرحد باندې ورووځي او پر سرحد جنگ ورسره وکړي او رومیانو ته دا موقع ورنکړي چې ودار اسلام یا د مسلمانانو ملک ته ورداخل شي. کله چې رسول صلی الله علیه وسلم دا فیصله وکوله چې موږ باید د داخلي او اقتصادي او موسمي مشکلاتو په سبب د روم سره په جنگ کولو کې ځنډ او تاخير ونه کوو، نو په صحابه کرامو کې اعلان وکوي چې د روم سره د جنگ لپاره خپل ځانونه تیار او آماده کړي. او دا رقم د شاوخوا عربي قبیلو او مکه مکرمه ته هم حال ولېږي چې د جنگ او د سفر لپاره تیار سي او مدینه منورې ته راسي. د رسول صلی الله علیه وسلم همیشه دا عادت وو چې جنگ ته به وتی توریه به کوله، یعنی په صراحت سره به نه ویل چې چیرې او د چا سره جنگ کوم، مقصد به یو ځای او نوم به د بل ځای یادوي. دا د دې لپاره چې دشمن د مسلمانانو په حرکت نشي خبر، ځکه که دشمن خبر شي یا خود تشتي او ځای پریږدي یا د جنگ لپاره آمادګي نیسي، نو رسول صلی الله علیه وسلم په هیڅ وخت کې په صراحت سره د مقصد د ځای نوم نه یادوي. به د تبوک او د خیبر څخه چې په دغه دوه ځایو کې امر واضح او صریح وو. د خیبر په غزا کې په دې سبب سره صراحت وو چې د الله جل جلاله د طرفه د خیبر د فتح کولو وعده شوی و، نو وتوریه ته ضرورت نه و. او دلته
دلته د تبوک په غزا کې بیا په دې سبب سره صراحت وو چې مسافه ډیره لري و او شای جنگ به هم ډیر شدید وي، نو د دې جنگ لپاره باید پوره او لازمه آمادګي ونیول شي. مسلمانان باید په دې خبر وي چې دغه جنگ مو د هغه دولت سره دی چې په هغه وختو کې د دنیا هغه لوی مملکت بلل کېدی چې هغه د روم بادشاهي و، او د دې جنگ لپاره عادي او معمولی تیاری نه و کافي، ځکه دا ممکنه و چې دغه جنگ دی ډیر وخت په بر کې ونیسي. نو مسلمانان باید حتما په دې باندې پوه وای چې جنگ اوږد او سفر سخت دی، نو خامخا باید پوره استعدادات ورته ونیول شي او تیاری ورته موجود شي. نو ځکه رسول صلی الله علیه وسلم د مقصد ځای په وضاحت او په صراحت سره اعلان کړي او مسلمانان یې وجهات ته تشویق کړي. همدارکم د سورۃ توبه ډیر آیاتونه په دغه وخت کې د دې لپاره نازل شول چې مسلمانان جهاد او سفر ته تشویق او ترغیبول. رسول صلی الله علیه وسلم هم مسلمانان دې ته تشویق کړي چې د خپل مالو څخه هغه ښه او نفیس مالونه د الله جل جلاله په لار کې مصرف کړي. دغه سفر او دغه جنگ لپاره آمادګي د ډیرې سختي او د شدیدې ګرمۍ په وخت کې ول، بارانونه زنجیدلي ول او وچکالي پیښه وه. دا وخت داسې وخت و چې میوې د پخېدلو په حالت کې وي، یعنی تر اوسه لا نه وې پخ شوې او پخېدلو ته نږدې وې. د خلکو زړونه د خپلو حاصلاتو سره تړلي ول. دا یې خوښه وله چې حاصلات واخلي او بیا ولاړ شي، مګر د رسول صلی الله علیه وسلم د طرفه امر واضح او صریح و چې خامخا باید دغه جنگ ته سره دغه موجودو مشکلاتو ووځو. د دې جنگ په وتلو کې اختیاري معامله نه و، بلکې صریح امر و. هر هغه مسلمان چې د اسلحې د وړلو قدرت لري پر هغه دا واجب او لازمه و چې دغه جنگ ته ووځي. په دغه حالاتو کې صادق مسلمان د منافق او ضعیف الایمان څخه پیژندل کیږي. منافق او مجاهد دا سره معلومیږي، ځکه دا امر اختیاري نه دی بلکې واجبي او لازمي امر و. دغه د تبوک غزا ته غزوه العسره هم ویل کیږي، ځکه دغه غزا د ګرمۍ او د مفلسۍ او د تکالیف او مشکلاتو په وخت کې وله. دغه غزا د مسلمانانو لپاره ډیر لوی امتحان و. د دغه غزا او د هغې د واقعاتو په باره کې په سورۃ توبه کې ډیر آیاتونه نازل شوي دي چې د دغه غزا او د هغه حادثاتو چې په دې غزا کې پیښ شوي دي پر هغه باندې روشنايي اچي. که څه هم په سورۃ توبه کې د نورو موضوعاتو په باره کې لکه د مکې مکرمې فتح او داسې نور بیان هم شته، خو په هغه جمله کې د تبوک د غزا واقعات او هغه حادثات چې د تبوک تر غزا وروسته پیښ شوي دي هغه هم پکې بیانېږي. د سورۃ توبه د ډیرو آیاتو په ترجمه تر هغه نه شو پوهېدلی ترڅو د تبوک د غزا واقعات او حادثات نوی راته معلوم. دا خبر بیا یې واري تکراروم ترڅو چې په سیرت النبی صلی الله علیه وسلم نوی خبر د قرآن مجید په ډیرو حصو سره نشو پوهېدلی. الله جل جلاله د سورۃ توبه په 41 او 42 نمبر آیات کې فرمایي: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. اے مسلمانانو، تاسې که سپک یاست که درانه باید خامخا جهاد ته ولاړ شئ. د سپک او درانه څخه مقصد دغه ټول حالات دي، یعنی که پیاده یاست که سپاره، که ماړه یاست که غریبان، که زاړه یاست که ځوانان، که روغ یاست که رنځوران، که بې اسلحې یاست که مسلح، او که آزاد یاست که مریان، که مجرد یاست که د کور خاوندان. په هر حال کې چې یاست باید غزا ته ووځئ او تاسې د الله جل جلاله په لار کې د اعلاء کلمت الله او د الهي دین د ترقي لپاره په خپل مالو او په خپل ځانو سره جهاد وکړو. دغه جهاد ته ستاسې تګ ستاسې د دنیا او د آخرت لپاره خیر دی که تاسې په خپله ګټه او تاوان باندې پوهیږئ. د جهاد اخروي ګټې هر چاته معلومې دي چې په جنت کې لوړې درجې او لوړ نعمتونه دي.
مګر د جهاد دنیوي ګټې چې دي هغه تر هر څه د مخه د کفارو څخه غنیمتونه او تر هغه وروسته د عزت ژوند دی. تاسې نن ورځ د مسلمانانو دغه د ذلت ژوند ته متوجه یاست. هر چیرې چې مسلمانان دي هغه ذلیله او د ځان اختیار نه لري. د دغه ذلت اساسي سبب او علت دا دی چې نن ورځ مسلمانان د جهاد څخه غافل دي، جهاد یې پرېښی دی. نو کله چې واقعي مسلمانانو د رسول صلی الله علیه وسلم اعلان واورېدی چې د روم د جنگ دپاره خامخا ورتلل لازمي دي، نو د دغه امر د عملي کولو دپاره داسې تیاری کوله لکه یو د بل سیه مسابقه سره کوله. هر یو کوشش کوي چې تر هغه بل د مخه ځان تیار او آماده کړي. نو خود د مدینې منورې و طرف ته د هر خوا څخه قومونه او قبیلې را شروع شوې. د مسلمانانو څخه یو نفر هم په دې نه دی راځي چې د دغې غزا څخه دفاع ته سي، بې له هغو کسانو څخه چې په زړو کې د نفاق مرض و. څنګه چې د دغې غزا دپاره سفر پر نفس باندې سخت او مشکل و او په دغه سفر کې لوی ابتلا او امتحان و، نو د منافقانو نفاق په خپله ځان ښکاره کوي او د دې سخته سفر څخه په یوه او بله بهانه باندې ځان خلاصوي. او الله جل جلاله د دغه منافقانو په باره کې په سورة توبه په 42 نمبر آیات کې فرمایي: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك. کداغه سفر سپک او بے تکلیفه وای او دا امید وای چې غنیمتونه او الجبه په لاس ورسي، نو بیا ستا متابعت کړی وای، په دغه سفر کې به دې ملګري سوي وای. ولكن بعدت عليهم الشقه، مگر دغه لار او مسافه پر دوی باندې لرې سوه، نو ځکه نه در سره ولاړل. وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم والله يعلم إنهم لكاذبون. یعنی کله چې تاسې بیرته د دغې غزا څخه راسئ، نو دوی به په الله سره قسمونه یادوي او وایي به که چیرې زموږ د سفر کولو طاقت وای نو خامخا به موږ ستاسې سره وتلي وای. دوی خپل ځانونه دغه د درواغو په قسمو سره هلاکوي. الله جل جلاله عالم دی چې دوی خامخا درواغجنان دي. د منافقانو په باره کې دغه آیاتونه نازل شول چې د دوی حال یې رسوا کوي. اوس یوازې دا نه بلکې د تبوک په غزا کې ډیر واقعات پیښ شول چې په هغو کې منافقان کشف او رسوا شول. د تبوک غزا که څه هم په هغه غزا کې د روم سره جنگ مقصد و، مګر په نتیجه کې ډیرې شدیدې ضربې او وارونه پر منافقانو ول. حقیقي او واقعي جنگ د منافقانو سره و، نه د روم سره. لکه څنګه چې بیا به موږ ته په راتلونکي واقعات کې ښه معلومات وشي. کله چې رسول صلی الله علیه وسلم د دغې غزا د وتلو دپاره امر او اعلان وکوي، نو اعراب او منافقان و رسول صلی الله علیه وسلم ته ورلل او داسې عذرونه یې ورته ویل او ورته جوړول چې د منلو وړ نه ول. هر یوه به یو عذر د ځان دپاره پیدا کوي او په عذرو پسې ګرځېدل چې د هغه عذر په واسطه د غزا د وتلو څخه ځان خلاص کړي. منافقان او ضعیف الایمان مسلمانان ولې دغه غزا ته نه وتل؟ ځکه د روم او د رومیانو سره جنگ داسې جنگ نه و لکه د خیبر د یهودو سره چې اسانه او نږدې و. دا داسې غزا وه چې په هغه وخت کې د دنیا د لوی مملکت سره جنگ و. نو د منافقانو دا یقین و چې مسلمانان ماته او شکست خوري، ډیر خلک یې وژل کیږي او ډیر تکلیف ورسیږي. او بل دا چې موسم هم د ګرمۍ و او مسافه هم ډیره لرې وه. نو منافقانو پر دې باندې وبېرېدل چې داسې نه وي چې د میوې او دغه اسرحت مو د لاسه ووځي، نو په عذرو پسې او په بهانو پسې ګرځېدل. ځینې هغه کسان چې په غیر معقول او بې ځایه عذر پسې ګرځېدل او د ځانه څخه به عذرونه جوړول چې د هغو په باره کې قرآن مجید هم
نازل سو د هغو څخه یو هم جد ابن قیس و. جد ابن قیس منافق خو هغه و چې د حدیبیې د صلح په ورځ باندې د رسول صلی الله علیه وسلم د بیعت سره د ځان خلاصولو لپاره تر خپل اوش شاته پټ پټ کېدی او رسول صلی الله علیه وسلم وفرمایل تاسو ټول جنت ته داخليږئ بیر خاوند څخه د سره اوش هغه دغه جد ابن قیس و او اوس بیا د هغه لپاره یو بل امتحان روان دی. کله چې د رسول صلی الله علیه وسلم د طرفه ښکارا او واضح امر وشو چې د تبوک غزا ته وتل واجب او لازمي دي دغه جد ابن قیس چې منافق او دننه کافر و خو په ظاهر سره د اسلام دعوه کوله او رسول صلی الله علیه وسلم ته ورلی اوس غواړي چې عذر پیدا کړي مګر عذر نه لري نو یې څه وویل ولیا رسول الله ټول خلکو ته دا ور معلومه ده چې په ټولو عربو کې زما په مثل څوک نشته چې ډیر ژر دي د ښځو په سبب باندې په فتنه او په فساد کې اخته کیږي. محترم اوریدونکو څنګه چې وخت پای ته رسیږي زموږ پاته برخه د سیرت په راتلونکو حصو کې واوري. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه و اهل بیته اجمعین.